Hello and welcome, dear students. Hope you to be fine and doing well. So students, today in this video I'm going to teach you a good and a great issue that is most useful and everybody need it. So what should be that? This is called time. My means today we are going to talk about the time. When someone going to ask you what time is it, you should answer him in a great and in an easy way. بیا هم سلام تاسو ټولو ته. نن ویډیو زمون خاص شوی ده همدې ته چې څنګه موږ تاسو کولی سو یو چاته د وخت په اړه کلام چې تاسو څخه یو جانب مقابل شخص پوښتنه کوي چې وخت یا هم ساعت څو بجې ده، تاسو څنګه په انګلیش کې ورته وایي. د دغه په اړه باندې موږ مکمل تاسو ته بحث لرو. ویډیو تر پای وګورئ، کوم خوښه شو لایک او همداشان چینل در سره سبسکرایب کړئ. زو ویډیو شروع کوو. ټایم ویلی شي وخت ته. په ټولو کې لومړی خو بیا زه تاسو وایم هر کلام چې تاسو د وخت په اړه د یو چا څخه پوښتنه کوئ او یا هم تاسو مثلا ورته وایي، له ټول نه لومړی خو بیا تاسو له یو نه تر شپېتو پورې شمار زده وي. هغه شمېر چې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 له دې نه وروسته بیا 12 نه وروسته 13 14 15 صحیح سو تر 20 پورې 21 22 کنه تر 30 31 32 همداسې پورې ځي 40 41 42 50 51 همداسې تر 60 پورې تر شپېتو پورې بیا ستاسو مکمل حساب زده وي. اوس راځو دې ته. اوس که چیرې تاسو څخه څوک پوښتنه کوي نو تاسو ته وایي what time is it، صحیح سو یعنی وخت څو بجې ده. که چیرې وخت موږ تاسو قسمه لرو کنه، یا به پوره ټایم وي کنه، یا یوه دوه درې څلور بجې، او یا به داسې وي چې 15 به ترې تېر وي چې دا یو مختلفه پوښتنه ده، یا به داسې وي چې یوه نیمه به وي، یا به داسې وي چې پاو کم یوه به وي کنه په موږ تاسو په عام اصطلاح سره. نو که په دغو کې هر قسم اوسېږي تاسو باید په راحتۍ سره جواب ورکړئ. دلته ستاسو دوه طریقې کوي. که چیرې پوره ټایم موجود وي یعنې څنګه یوه بجه اوسېږي نو ته په انګلیش کې چې ورته وایي it's 1 o'clock، it's 1 o'clock. که 2 بجې it's 2 o'clock، که 3 it's 3 o'clock تر 12 پورې. که چیرې 12 بجې it's 12 o'clock. صحیح سو. اوس بل ځای کې سوال مونږ ته دې نه وروسته مطرح کېږي. که چیرې له مثلا تېرې وي ترېنه، یعنې مثلا ته موږ تاسو ولرو 2 بجو څخه 15 تېرې وي، نو ته به څه وایې 15 ته په انګلیش کې ویلی سي 15. 15 ته اول به هغه کومې چې تېرې دي هغه به ته په انګلیش کې وایې. څنګه اوس 15 ته په انګلیش کې ویلی سي 15، نو ته به څه وایې تېرې ته په انګلیش کې څه وایې پاست، چې همیشه هغه عادت چې تېر وي ترې هغه ته به وایې پاست. صحیح سو. اول به هغه 15 دقیقې یادوي په انګلیش کې، بیا ورپسې پاست وي او بیا ورپسې خپل اصلي ساعت وي. یعنې څنګه اوس تاسو وایئ 15 تېرې دي 2 نه. صحیح سو. موږ تاسو هم نو چې وایي it's 15 past 2. 15 تېرې دي 2 نه. it's 15 past 2. اصل ساسې 2 بجې دي هغه به اول نه وایي، هغه کومې چې تېرې، ځکه موږ تاسو پښتو کې باندې سوایي 15 تېرې دي 2 نه، داسې خو نه وایي چې 2:15 تېرې دي، نو داسې خو نه کېږي. نو که چیرې تېرې وي تاسو په انګلیش کې ورته پاست وایي، او اول به هغه کوم دقیقې چې تېرې دي هغه دقیقې به وایي، بیا ورپسې پاست وایي، بیا به عدد وایي. همداسې مثلا که چیرې وي 10 تېرې وي له 2 نه، بیا به ته څه وایي it's 30 past 2. it's 30 past 2. it's 30 past 2. 10 تېرې دي له 2 نه. که چیرې مثلا له 2 45 تېرې وي نو ته به څه اول به 45 وایي it's 45 past 2. 45 تېرې دي له 2 نه. یا اوس زه دلته بل تاسو ته وایم موږ تاسو په پښتو کې لرو پاو باندې، چې پاو باندې ته په انګلیش کې وایي کوارټر. دغه ځای که چیرې 15 تېرې له 2 نه نو دې ته موږ تاسو په انګلیش کې وایي کوارټر. نو دلته ته داسې ویلی شي که نه it's quarter past 2. it's quarter past 2 یعنې پاو باندې د څو بجې 2. بل موږ تاسو نیمې لرو. نیمې ته په انګلیش کې ویلی شي half، یعنې په انګلیش کې به څنګه وایي it's half past 2 یعنې نیمې دي. it's half past 2 معنا ده چې نیمې دي. او که چیرې دا رقم ته څوک درته وایي اوس 2 نه 15 تېرې دي یعنې 3 ته 15 پاتې دي، نو ته به څنګه وایي it's quarter to 3. it's quarter to 3 یعنې پاو کم 3 بجې دي. کله چې پاو باندې موږ تاسو نو وایو it's quarter past. صحیح سو. it's quarter past. کله چې وایو پاو کم it's quarter to. کله چې 2 ویل کېږي نو دا ورته نږدې وي، کله چې پاست ویل کېږي نو دا مطلب دا ده چې تېر وي. او یو بل تر ټولو ساده الفاظ دا دي، لکه موږ تاسو چاته په پښتو کې وایي تاسو څوک وایي چې ساعت څو بجې، ته ورته وایې
2 5 ګور نوري چینه 3 4 3 شل 3 دیرس په انګلیش کې هم داسې آسان لار شته کولای شئ چې چیرې په ټولو طریقو نه پوهېږئ دا لنډه طریقه وکاروئ یوه بجه ده ایټس 1 o'clock 2 نه 15 تیرې چې به ایټس 2 15 ایټس 2 15 2 15 که 2 دیرس ایټس 2 30 2 دیرس که چیرې 2 15 لیکي نو ایټس 2 45 که چیرې له 3 نه لس تیرې وي نو ته به چې ایټس 3 10 که چیرې له 5 شل تیرې نو ته به چې ایټس 5 20 که چیرې له څلورو لس تیرې وي نو ته به چې ایټس 4 30 لکه موږ تاسو ګورئ یو داسې وایي چې له څلورو شل تیرې دي او یو سړی داسې عام لهجه کې وایي څلورو شل نو په انګلیش کې هم داسې اسانه لفظونه شته دي په دې هیله چې په ویډیو باندې پوه شوي ځکه درس موږ ډېر خلاص تاسو ته وایو په ساعت کې به تاسو یو دا زده کړئ چې مکمل پوره ټایم ایټس 1 o'clock ایټس 2 o'clock ایټس 3 o'clock ایټس 4 o'clock که چیرې ترې تیرې وي نو ته به وایې اول به دقیقه دی مثلا که 15 تیرې له یوې نه نو ته به ایټس 15 past 1 که شل تیرې وي ایټس 20 past 1 که دیرس تیرې وي ایټس 30 past 1 صحیح شو کله چې مثلا نیمې وي ته همدغه رقم ته ویلی سې کله هم چې ورته پاتې اوسېږي ایټس کوارټر 2 به وایې کله چې پاو باندې وایي ایټس کوارټر پاست وایي کله چې نیمې ایټس هاف به وایي پاست صحیح شو نو دا هغه شارټکټ د وخت په اړه سول چې موږ تاسو سره شریک کړه انشاءالله زموږ په نورو درسونو کې به تاسو ته له دې څخه ښې ویډیوګانې چمتو کیږي او تر تاسو به در رسیږي له تاسو څخه مو هیله د ویډیو لایک د نورو دوستانو سره هم دغه ویډیو شریک کړئ او خپل نظر په دې کمنټ کې له موږ سره حتما شریک کړئ تر بیا چې زه راځم تاسو ټول پاک لوی بخونکي خدای سپارم ښې چارې ښې شېبې ولرئ بای بای